अबल मंग जाना पा दूं ओडिग्राम मंग तसील मकारे मंग ओडिग्राम जाने दूं मंग जाना पा तख्तापन की जिया गस्ते मकारे मानिया जाना जिया गस्ते तपन जोस्त कर तपारे पा लीज मानिया गस्ते रे और दागे मानी मंग तकरीबन 2 करोड़ रुपए कराया वाले के लिए ستاسو د پارنام زما خپل یو زمیر ده په شرق کې مغرب کې په جنوب کې په شمال کې د پکارې سلور منډای نه سلور اړي جوړ شي زه د خپل حکومت ته په اسیت باندې په کارې ویم په پټې نه ویم دا هیڅ وجه نه کوم ته ریلیف ملو شي چې کوم ځای چې هغه خپل ریلیف شي کوم ځای نه ځي او ان شاء الله تعالی دا به قانوني تقاضو باندې به